موبایل دا ډیره شوې وه هغه مخکې موټر چې وځه ژېر ساره دي کمپ دا وایه خیر وګرځي ښه ډېر بې نږدې کړه نمونه این شلو نبیری سوری بود طریقه سوار شده بود سودکی نه اوڑا دانه سودکی نه اوڑا دانه سودکی نه اوڑا سبا روکا کنیش خوده یار نبی خیب تیزه که